حضرت مو یو خبرې کو تاسو ته اجازه ته مو اول نن د ډي سي صاحب ډېر شکریا ده کو څنګه د الله کور عزت یو دا د مو ټول د اورګزی یو مرکز دی تاسو ته پته دی مو زکه چا سره نشته چې چو حق ور کوي هغه به مو تعریف کو هغه به مو شکریا ده کو و نور خبرې رسی خو ما خایله کو کې د دوه ورونو منځ کې هم داسې یوه نیمه کیسه راشي بقی مولی صاحب خبرې وکړې بس هغه به نه ډېر ټایم نه اخلو موږ ته تکلیفات ډېرو خبرو دي خو مهر حال که د بجلی کار له غونې تیز شي نو مطلب دا دی موږ د هاپر بالکل بجلی نه پاتې دی کار ورباندې شروع دی خو ډي سي صاحب د تا په واس کې که کوم کار کېږي یا چیټي سره یا څه سره نو دا کار د لږ تیز شي نو مشکلاتو نه مونږ تاسو ښه خبر یو د مونږ مشکلاتو نه مونږ نن ورځ ډي پي او صاحب ډېره شکریا ده کوم چې چا په تھرو باندې مونږ ته جواب ورکړی و دا ډي سي صاحب پروګرام خو ما خیال کې چنه کور کې جوړ شو دا ډېره غټه خبره دی مونږ ډي پي او صاحب سره لغونې څه خبرې کوونې وې و الحمدلله نن ډي سي صاحب افسران ټول موجوده دي مختصر خبره به کوو څکل دا انزمام کې ده د مو د فاټې لکه ولا مو یا خاخه وا یا مو نو خاخه خو وای کو بس مو وینو چې چلو بس کای جنسیانی دي مو د پاکستانی او غازیلی دي مو د پاکستانی پاکستان د مو ملک ته وفادار به ټول خلک یې خو مو د پاکستان وفاداری کې قابل ته زوره مو ځان وفادار بولو ان شاء الله ز نور خلکو باندې مو دومره یقین نشته ولې زمو قربانیان ورکړي غو تفصیل کې نه یا سم زما وشه موسره ډېرې غټې ودی وشوې سالانه خو ودې بد قسمتي سره موسره پورا نشوې بلکې موسره سکون زاړې اساسې وې هغه مو نه واخستې شوې بیا مو په دغه علاقې کې نه څه کاربار نشتا نه څه غټې کارخانې شتا خو مو د زمکو کې خور ته مو نه یو مو خو خلکو غربت بل ششتان مو د بانک کرو بیا په دې بانکو باندې مخکې د یو دوه کاله مخکې خبره وشوه نوغه کې برګډیر صاحب هم ناست و یاره دا شی تاسو مه کرو و مقصد دا دی څه بل شی شروع کو خپل نصیحتي نه وکړو هغه په بدل کې مو مشران پاره تو مختلف خبرې وکړې خو فیصله په دې وشوه چې موږ به اورګزو کې درته کارخانه جوړوو تاسو په دې بانکو نه د ګردې مردې دستخواست شان به نه وباسو چې څوره زمیندار دي دا به مو سره رجستر وي لکه څنګه ګنی مل ته خلک ګنی وړي نو انداسې به تاسو ورته راوړو مویلو بالکل مو در سره خواښه دی و که چا ور نه ګرده وخوله قانون نه سخت قانون ورسره وکړه خو مو غربت دی بل څه شته نه ولې جوار بیوار وکړو غان دومره ځناور دي چې هغه پټي نه پرېږدي بېدبي د مافیا ځناور ته دن څه نه شو ویلی که هغه ځناور ولومو بیا هغه هم راباندې پرچی کټ کېږي او مختلفو مشکلاتو سره مخامخ شو بیا ورپسې دویمه فیصله دا وشوه چیرا بس په چک پوسټ کې مرا وړو و نور به سره د 28 پورې څه کومه معاهده دی دا به سره گزارا کو مولو بالکل ټیک دی مو به تا په چک پوسټ باندې به نظر وړو تا په تانه باندې به نظر وړو خو بس دا رئیس یې لکی دی بس دوکه به تاسو مو سره گزارا کو دویمه خبره فیصله بیا په دی وشوا بس بیا مو دا ویلو ته پای مې وړو خپل ځوان پاره ساتو و دا یو دوی درې هفتی کیږي تاسو ته پته دی بیا سیزن دی اندا هغه ټول کال خوري وکي بس اندخ ټینکې ربي و بیا ورنه مطلب درې دغه وباسي کردې مردې وباسي نو نن مو دا ډي پي او صاحب ته دا خبره کوو چې ډي پي او صاحب په غره کې مو وایې په پټي کې مو وایې په پاڼې کې مو وایې نو مو دا درته حرص کوو چې ته د خپل فورس سیستم له غونې هدایت وکړه چې د 2028 پورې کومه معاهده دی تخ پر مو سره گزارا وکړو مو غربت دی او مو دلته بل څه سر روزګار شتانه او که بیا دی په بدل تاسو مو ته داسې یو بل شی راکوو نو خدای دې نه ما ورکه کیس خاصه دی مو د دې شی حمایت نه کوو نه د دې ټیکاداران یو خو د خلکو کې غربت دی د ټولو خلکو انده پر یاد دی 28 پورې مو سره ته ډیره سختی ما کوا تا کونځه کې فورسز ولار دی مو باغه نه ادب کوو مو باغه ته نه ورسو پاګه به مون نوړو مو او په دلارو کې او په دغرو کې نو مقصد دا دی چې دا مسره گزارا کا و درړاو مو ما وره خدای دې نه کوي
چون در گرند و کار که ای تاستا پتا ده غم دار سرت هم بشه یا چی نیم شه سکی که دست سپین و کپرو که دور تا پتیگی هم بره ور بنی که ای خدای دنه که ای غور بنی داز وکو یوانی ما کیسا جور شوا نمودی طول علاقه تا به یه مشکلات جور شی بیا با نبل پسات جور شی دویم نور خبر زنه کام مو سر جی دیسی سیب تو در ازتا تا گو در شیطا سر تلو خوری سمو تیرا مردرشمری کلا شروع شوا نورو زیلو تا دوی دوی دری دلی میشتی تیم زفا شو و مو بد قسمتی سرا مونو واتا و ریزی مخ که گاڑی واخستو شو استازانو نا سیکورتی واخستا شوا نو موش پیتا و یازر مردرشمری اغا کن کام آراغلا دویمو ما 416,374 مردرشمری شوی وا اوز بد قسمتی سرا و 387,000 تا راغلا نو مو دارس کهو سکا دغزه که مونا یا دبلنگ شوی چه شوی امو تا واضح کو و که کم مونا کام شوی یا انگو تا ورکلی شوی یا بلی زلی تا ورکلی شوی نو مو دادر تا عرض ده تا دمو مشه ده تا چه دمو پختانه نکه دمو آواز بچو کو شه تایی سدا بین سکپی دمو تا ونشی مو تا دا اخپل شه میلاو شی انده چه دیگه نا نور کسی کمه پیشه شوی غا بخنه گارو نور ده تیم ده نخلو که کس نیم خبره که وکو نور بکایا لاندی تیکال پروگرام شویده بیا دا مشران و دا افسران دا بلاندی اسپتال دا